میں کھیلنا چاہتا ہوں, میں پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ز د محض جانی پلار اول نہ خوز د احسان نسیم سے انتہائی مشکور ما چھ زما دیو غریب آواز او زما دی بچی آواز دا د پ سوشل میڈیا باندھ کے دنیا کونے کونے تور رسو ما سکتا سے الفاظ نشتے سے زد د شکریہ ادا کروں. تو بہر حال زد د ډیر شکر گزار ما الحمد للہ چھ د زما سپورٹ کو او بیا د دین بعد ز د اقوام بٹاگرام د ہر طبقے لرون کے خلقو ز ډیر غټ شکر گزار ما چھ تاسو زما دا بچے سپورٹ کو او ما سره مرسته وکړلا او زما دا بچے تاسو ډیر اوچتی درجه ته ورسو او زما دی بچی سپورٹ تاسو شروع کړی دی کوي بی او بیا بم کوي الحمدللہ ما سرا خپل د علاقې خپل د کلی خپل د ډیسټریک د هر غاړي خلکو ما سرا مرسته کړی دا او شروع دی لګیا دی کوي را سره د غینا علاوه ز د پاکستان د خپل عوام پغې کې چې د هر ځای خلک ته زدي غوړي را شکریا دا کومه چې هغه به بڑھ چڑھ کے پدې کې شوق سره ایسا اخلی او ما ته کالونه کوي ما ته میسج کوي او د هغې نه علاوه چې زه د اوورسیز خلکو د پورا دنیا زه ډیر شکر گزار ما او خصوصا د مسافرو چې هغو ما سره انتہائی او نرم لهجه سره او ډیر په مینه محبت سره ما سره خبرې کی او زما د بچی د خیر خیریت تپوس کوي او خپل د وس مطابق زما د بچی په دغې کې هغو ایسا اچي. زه د پورا دنیا شکر گزار ما او الحمد للہ زنن فخر کوم زدا خبر فخر سره کوم چې ما په مخ کې ویډیو کې ویلو چې زمانہ پلاشته او نه مې روزته او نن زدا په فخر وی ما چې زما هر سوچته زما پلا رومشته زما رونه اومشته او زما خام اومشته ز ډیر شکر گزار ما جی او ټول ته زماره طرف نه السلام علیکم ډیر شکریا ډیر مننه جی. هو غتون کو دا تاثرات تاثر دماز جانی والد صاحب کے دے اگر شریک کرو منگتا چونکہ دوسرا تاسو کم خلق چیے ورسیز پاکستان یا نیا پاکستان کے دن نا یا باہر دسرا حسب توفیق چے دے فائنینشلی سپورٹ کوائے خو سنگا چھ منگتا خکاری چھ دماز جانی چکم علاج دے علاج معالجہ دا پا اگے مانے کے چکم لاغت پر آزی نو اگر انتہائی دے زیاد بوی پر دا اڑ کے سبانہ بل سبا ماز جانی با اسلام آباد شفا انٹرنیشنل اسپتال چلے التا بوتلے کی گی التا اپوائنمنٹ اغسطے شے دے ری ڈاکٹر نا دغی نرست و بیا دری خبری اندازہ لگی چھ درب علاج معالجے مانے کی سو تخمینہ سو لاگت چھ دے اگر عزی انشاءاللہ والعزیز اگر بتا سرمو شیئر تو ہو اس پوری تاسو ماز جانی اور درب فیملی تاسو سپورٹ کرا اللہ دی تاسو ناراضی شی او منگل پکار دا چې پداسي مصیبت کې او پداسي د پریشانۍ په حالت کې یو بل چې دی هغه سپورټ کو ولی څنګه چې وایي چې قطره قطره سه دریا بنتا ہے نو تاسو لږ سپورټ چې دی هغه دیله حوصله ورکي او درو حوصله چې دا هغه تاویدو ته ختمېدو ته نه پرېږدي. تو سره اخرنه خبرې ما سره کو ما سره بچي سب وایي خوګو کوتون کوتا او څنګه فیل کوي اوس ډیر خو فیل کوم تاسو ډیر شکریا اکم خلق چیتا گوری تا ستا ویڈیو گان گوری پر ٹک ٹاک مانے کی پر نور سوشل ایپ مانے کی ہر زی کی چکم گورو ماز دے ماز دے دیر از یاد امینہ تاثر دے لئی نوگو تا بسوار شکریہ آدھا کئی نوگو شکریہ آدھا کئی خواہ ماز چی دے اگر ستا سو رکولو شکریہ آدھا کئی سب میسج بور کئی ماز میں کھیلنا چاہتا ہوں میں پڑھنا چاہتا ہوں میں جینا چاہتا ہوں دا دماز ارمان دے خواہش دے تاسو بخبل آوار ویدلے چھ میں لکھنا چاہتا ہوں پڑھنا چاہتا ہوں کھیلنا چاہتا ہوں نو دا در خواہشات دی اللہ دکی چھ دا خواہشات چھ دی اگر ترسر شی ماس چھ دے دے بیا خپل پخور دی گی بغیر دے اکسیجن سلینڈر نہ بغیر دری تارون نہ نظم مخ تراشی.